સુંદરમાન રહી મંગ અપ ટુ ડાયમેન્શન અરે બને ખબર કરે વા જે ટુ ડાયમેન્શન અરે કે મંગ સરા સશે રૂ ઓ કાલિંગ સહી દા મંગ પરુ ની એક્ઝામ્પલ મ કરે છે પાકે કે મંગ ટુ ડાયમેન્શન અરે કે સશે કરે વા વિડિયોગાને ડિસ્પ્લે કરી વી મંગ વેલે છે યો પ્રોગ્રામ બુડી કે છે પાકે કે વિડિયો વા હે યુઝર નો પાકે ટુ ડાયમેન્શન અરે કે સિની કે ડિસ્પ્લે કે એને પરુ ઓ કાલમ વાઇસ કે ડિસ્પ્લે કે દિતા મંગ ટુ ડાયમેન્શન અરે વેલે د مثال په توګه ما سره یو اری ده انټیجر ا په نامه باندې په دې کې ما سره درې کالم دي او سره درې رو دي او څلور ما سره څه شی دي کالم دي که زه وغواړم چې زه په دې کالمونو کې ویډیو سټور کړم نو دې لپاره موږ راځو لوپ چلو زه فار ایگزامپل اول لوپ چې دی هغه د رو لپاره اخلم انټیجر رو از ایکول ټو زیرو رو د زیرو نه سټارټ کا بیا ورته چې رو لیس دین تھری او رو پلس دس هر قسم ویریبل تاسو ته استه شي درو زوینه تاسو رو ویریبل واخلي د لپاره نست ګروپ د لپاره اخن چې دې کې کوم کالم باندې ویډیو راځي رو زیرو کې به ډیر کالمونه کنه یو رو کې ډیر کالمونه یو رو رو زیرو نو په دې کې دنه نه سلور کالم راتلی شي زور دیم چې انټیجر سی کالم از ایکو ټو زیرو کالم د زیرو نه سٹارټ کو کال لیس دین 4 او کال پلس دس ٹھیک شو بیا ورته مې چې سی اوټ انټر value for ٹھیک شو او دلته ورته مې چې اول رو ماته دا صحیح ده او بیا ورته مې چې ماته کالم صحیح ده نو اول دلته هم دا قوس او بیا ورته مې چې کال ٹھیک شو او بیا ورته مې چې دا لاما ٹھیک شو سین کې ورته مې چې د ا لپاره رو او رو کې دنه بیا ماته سو کا کالم کې ویډیو پټ کا ٹھیک شو او دلته ما سره د ګلو په دینو دوه سټیټمنټ دی بزګ باندې ٹھیک شو کنه کانٹرول اپنے چې کله پریس کوم نو تاسو انټر ویډیو فار رو زیرو کالم زیرو کله چې ویډیو ورکوم نو کالم به چینج شي رو به زیرو پات شي ځکه اول رو کې ویډیو چې اول رو کې سره کالم چې کله پریس شي بڼه ورته بزي نو ګره یو می پریس کوم کالم انکریمنٹ شو رو ما زیرو ده کله چې بیا پریس کوم سره کالمونه مکمل شي نو ما سره به رو هم انکریمنٹ شي ګره رو انکریمنٹ شو کالم بیا د زیرو نه سٹارټ شو ځکه په بل رو کې صفر کالم نو دا مو سره صرف دا و چې موږ ویډیو واپلو څنګه زیرو نه سٹارټ نه کیږي څنګه شي زیرو نه سٹارټ کوي نو سٹارټ کړي نو زیرو یعنی معنا دا چې اول نه شروع شو اول غو شروع شو او دته مونږ ویل چې کالم هم د زیرو نه سٹارټ کوي اول کالم صحیح شو کنه اوس زه دوم دې ځکه زه غواړم چې واپس دا ویډیوګان ډیسپلی کوم دې لپاره زه راځم فار لوپ اخلم بل فار لوپ او ټایم چې انټیجر r is equal to 0 r less than 3 r plus plus او بیا ورته چې کالمونه ډیسپلی کوم دنه لپاره کې ویډیو ډیسپلی کوم نو r c is equal to 0 c less than 4 c plus plus او بیا ورته چې دلته ماده ډیسپلی کې سی اوټ ډیسپلی کې موږ a ورکو کنه او a کې رو r دی او بیا هغه کې دنه c د کالم دی او بیا چې کله دا ډیسپلی کې نو هغه مابین کې لیک سپیس ورکو او پکسل سټیم ورکو صحیح ده او بل دلته دا خبره ده دا اولنې قوس می ورکو دا قوس می بند کو د دې نو روستو دم سی اوټ لګوم چې دی رونه وا روستو لک سپیس ور کوا رونه روستو ان لاین ولا غوا چې کله بل لاین ترازی نو بل رو بل لاین کې سپیس کوا ګور دلته رو ختم دا لو دا دې د دې لپاره دی دا یو رو لپاره دی دا چې دې تر دې کالم لپاره دی دې دې لو لپاره دا قوس نو کله چې دا رو ختمیږي باید ان لاین راشي یو رو ختم شې رو زیرو هغه کې بس نور کالم خپل شي نو به بس رو کالم چې بل نیوی لاین کې سٹارټ کیږي نو هغه لپاره موږ دا سټیټمنټ واغستو کله چې کانټور ډیفاین کړی سم ورته 1 2 3 هر څه چی کنه صحیح شو ګوره په صحیح طریقې سره ګوره اول ما سره اول رو نه رو زیرو په هغه کې څو کالم دي ضرور کالم دي کنه رو کالم زیرو باندې 1 چشمه واچو 1 2 3 11 دا ما سره ضرور کالم دي کنه بیا رو 1 کې ما سره بیا سلور کالم دی او پر رو 3 کې ما پر رو 2 کې ما سره بیا سلور کالم دی ټول څو کالم چې ټول سلور کالم په یو رو کې څو کالم دي سلور کالم دي صحیح ده نو څومره چې روګانې په هغه کې څومره کالمونه ډیسپلی کې نو ډیسپلی کولای شي دا ما سره دی یو ټیبل شکل شو دا ما سره کالم شو او دا ما سره شې شو رو وای شو اوس غواړم چې د دې ارې سمیشن وباسم څه شی وباسم سمیشن جمع کوم دغه څومره ویډیو ده په دې ارې کې ټول ډیسپلی کوم جمع کوم نو زم چې دا شروع کا چې دې دغه نه تیر شه دې ډیسپلی نه بس صرف دا څو چې جمع کا سره نو جمع لپاره دلته راځم مو ته سم از ایکول ټو 0 سم 0 سره انیشلایز کوم
او دل درازم چکل آورده اینا چه سم پلس از ایگل تو ای رو او بیا آورده چه کال کالم ٹیک شو او کل چه در لوب ختم شی ندل صرف سمپل آورده چه دسپلی دا سمیشن آف دیز ویلیوز آر ٹیک شو او دل تورده اینا چه سم کنٹرول اپنا انتریس کا تو 1, 2, 4, 4 کے صحیح شو دا سمیشن ڈیری گی نا گورا رو 2 صحیح شو ڈیری گی نا دا دا سمیشن آف دیز ویڈیو آر 59 ٹھیک شو دا ستا سو کتا جمع کی دا ویڈیو دا آگی مجموع سر اوزی 59 تو دا من سر سمیشن پر 2 ڈیمیشن ارے کے تا سو با اسائمنٹ دا شو چھ پر 2 ڈیمیشن ارے کے بتا سو سو کے ملٹیپلیکیشن ہو کے ٹھیک نا تا سو با ویڈیو سے کی ملٹیپلائی کے